السلام علیکم دوستانو، هیله ده چې ټول روغ او جوړ اوسئ. نن درته ښایم چې څنګه کولی شئ وینډوز 10 یعنې ستاسې په کمپیوټر کې چې وینډوز 10 کړي وي څنګه کولی شئ چې هغه اپډیټ کړئ. نو ساده طریقه یې دی، تاسې به د انټرنیټ سره وصل شئ، که هغه وای فای وي یا خپله ډیټا وي، د موبایل سره خپل لیپټاپ وصلوئ. نو تاسې به په کمپیوټر کې سیټینګز ته راشئ. په سیټینګ کې اپشن ورکړی دی چې تاسې وینډوز کولی شئ چې فل اپډیټ وساتئ. یعنی ولې تاسې باید خپل کمپیوټر اپډیټ وساتئ، یعنی وینډوز مو اپډیټ وساتئ. دا د دې لپاره چې هغه سیکیورټي لیول، یعنی کوم نوي اپډیټ چې پکې راځي یا نوي فیچرز چې پکې راځي یا کوم سیکیورټي لحاظ چې کوم فیچرز پکې راځي، هغه به ستاسې کمپیوټر لا ښه وساتي، هم به چټک وي، ښه کار به کوي، د وایرس څخه به محفوظ وي، او نور ډېر زیات فیچرز چې کوم نوي راغلی دي هغه به پکې اپډیټ کیږي. نو زه راځم په دې لنډه ویډیو کې تاسو ته ښایم چې څنګه کولی شئ چې خپل وینډوز اپډیټ وساتئ یا اپډیټ کړئ. نو زه راځم خپل کمپیوټر ته او تاسو ته د وینډوز اپډیټ کولو طریقه ښایم. ښه، په کمپیوټر کې به تاسو وینډوز بټن ووهئ او په دې کې به تاسو سیټینګز ولیکئ او انټر به یې کوئ. په دې کې ګوره تاسو ته مختلف آپشن یې درکړي. په آخري برخه کې ګورئ اپډیټ اینډ سیکیورټي دی. تاسې به په دې اپډیټ اینډ سیکیورټي باندې کلیک کوئ. ګورئ په دې برخه کې موږ ته تر ټولو لومړی آپشن چې ورکړی وینډوز اپډیټ دی. همدارنګه پکې نور زیات مختلف آپشن دي چې تاسې باید هر یو زده وي، ځکه چې دا هر یو مهمه دی. وینډوز اپډیټ کې موږ ته دلته ګورئ په دې برخه کې یو آر اپ ټو ډیټ، یعنی ستا وینډوز بالکل اپ ټو ډیټ دی، یعنی کوم فیچرز چې نوي پکې راغلي دي هغه مکمله ستا په وینډوز کې اپډیټ شوي دي. خو که چېرته تاسې اپډیټ چې کوم اپډیټس ورباندې راغلي وي، په دې کې به تاسو ته بټن ښکاره کېږي چې your windows is not up to date، یا همدارنګه مختلفې آپشن به تاسو ته درکړي. خو که چېرته بیا هم تاسې غواړئ چې کوم نوي فیچرز چیک کړئ، نو تاسې به چې چیک فار اپډیټس باندې کلیک کوئ. دې کې سرچنګ کوئ. که چېرته نوي اپډیټس ستاسو په وینډوز کې راغلي وي، نو دا به اټومیټیکلی هغه به ډاونلوډ کېږي او بیا به په خپله انسټالیږي. د انسټالیشن څخه وروسته به تاسې نه د کمپیوټر ریسټارټ کول غواړي. تاسې باید یو ځلې خپل کمپیوټر ریسټارټ کړئ او ستاسې هغه اپډیټس چې کوم ډاونلوډ کړه همدارنګه انسټال مو که هغه به څنګه کېږي، مکمل به ستاسې په کمپیوټر کې اپډیټ راځي. اوس ګورئ دلته یو اپډیټ بل راغلی دی چې سیکیورټي انټیلیجنس اپډیټ فار مايکروسافټ ډیفینډر انټي وایرس. ګورئ مختلف هغه کوډ دی ورسره، دا به لومړی ډاونلوډ کېږي، ډاونلوډ نه وروسته به دا انسټالیږي. ګورئ ډېر په اسانۍ سره دا ډاونلوډ هم شو او همدارنګه انسټال شو. بل که چېرته تاسو غواړئ د خپل کمپیوټر هغه اټومیټیکلی چې کوم ډاونلوډ کېږي تاسې هغه ودروئ، نو تاسې کولی شئ چې پاز اپډیټس فار 7 days. همدارنګه که چېرته تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، نو دا به څنګه کېږي، هغه اپډیټس به د 2 ورځو لپاره بندېږي. خو کوشش وکړئ چې دا تاسې باید بند نه کړئ، ځکه چې کوم نوي فیچرز نوي سیکیورټي لحاظ یا د وینډوز نوي فیچرز راځي، تاسې باید خپل کمپیوټر کې اټومیټیکلی هغه ډاونلوډ شي او انسټال شي. نو زه نه غواړم چې دا ودروم. خو نو هیله دی چې د وینډوز اپډیټ کولو طریقه تاسې زده کړې وي. دغه ویډیو له نورو سره هم شریکه کړئ. اوس لپاره ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه.